ناظرین زه یم ستاسو میزبان سید زاهد جان. دا وخت په دې کې موجود یم. نن به ستاسو سره نیغ په نیغه د صحت په حواله سره خبرې کوو. راځئ چې واورو چې ډاکټر حضرت بلال د هومیوپیتیک په دې خپل سټي کلینیک کې څه وایي. زما نوم ډاکټر حضرت بلال دی او ما سبق د ډي ایچ ایم ایس یعنې دا مې 2006 بینچ کې د ابټاباد نه کوالیفای کړی دی او د 7 نه تر 2025 پورې مسلسل زه د فیلډ سره د میډیسن د کوم هومیوپیتیک نظام چې کوم دی دې سره وابسته پاتې یم او داسې مونږه زرګونه مریضان کتلي دي مختلفو قسمو بیمارو او الله پاک ورته شفا ورکړې ده. نو دیر کې دا کوم د سټي هومیوپیتیک کلینیک اینډ سټور په کوم د دې انسټیټیوشن آغاز کړی دی یا د دې دواخانې دا کوم آغاز مو کړی دی دا صرف په دې وجه مو کړی دی چې انسانانو ته خیر ورسي، دلته خلک هومیوپیتیک سره واقف شي. خو مصیبت دلته دا دی چې زمونږ خلک لکه دا ناخوانده هم دي پکې او خوانده هم دي، خو دی د نرغې کې راشي، اواز کې راشي چې دی ته دا پته نه لګي چې پیور هومیوپیتیک څوک دی او څوک نه دی څوک دی. سره جی په ټاپ باندې د ګردو مرضونه چې څومره دي لکه کاڼی دی یا شګه ده یا زخم دی د دې کېږي. د بواسیر کوم بیماری خوني وي که بادي وي د غشته دی، د ملا د درد، د جوړونو د درد، د معدې چې کوم ایچ پایلوري ورته وایي سوزش دا یو قسم جراثیم پیدا کوي. د دې ښه کامیاب علاج ته دی د زیړي شو لکه تور زیړی شو یا عام زیړی شو د ښه کامیاب علاج کېدی شي پاسبل دی. بلکې زما 100 مریضان د دې ټیک شوي دي، الله پاک چې کوم دی ورته شفا ورکړې ده. اوسیس کې هم هر فیلډ باندې ښه لکه دا کوم سیستم د دوایانو دی دا ښه کامیاب دی. د هغې بنیادي وجه دا چې دا وجود کې چې لکه کوم مرض دپاره چې څوک دارو وخوري هغه بیماری ټیک شي که نه ټیکېږي نو علاوه د ده په وجود کې څه نور پیتوجنز یا بل کې تبدیلي دا نه راولي. اگر خپله بیماری سره کار وي که بیماری ټیک شي مریض ته نور نقصان نه رسوي، نه ساید افیکټ نشته. دا دوايانې پوټنټایز فورم کې وي او په دې کې میټر نه وي، چې دې کې میټر نه وي دا پوټنټایز نو په دې وجه د ساید افیکټ نه وي. زه ټولو مریضانو باندې که هغه د ګردو دي که د معدې دي او که د بواسیرو دي هغې ته زما دا پیغام دی چې یو ځل خامخا سټي هومیوپیتیک کلینیک اینډ سټور چې پړاو پل کې دی دې ته راشئ. 033509130 او 0337888585 دا نمبر دی، په دې باندې خامخا یو ځل دی خو راشئ او ځه وګورئ چې حالات څه دي. الحمدلله هومیوپیتیک په دې مرضونو په دغه بیمارو کې لکه بواسیر شو، ګردې دغه شو، دا څومره چې ما ذکر کړي دی کې ښه مطمئن علاج دی او ښه مریضان ټیک کېږي. دلته موږ سره دلته مو وکتل، دې نه مخکې چې څومره پیریډونه زما په مختلف ځایونو کې تېر شوي دي هغې کې هم موږ وکتل. یاره جی عموما زما خو لکه داسې څه چې د کمپنۍ څه ریټونه یو هغه ریټ زه چلوم، که چا سره تیاره نسخه وي بل ډاکټر لیکلی ده نو ما سټور دی هغه هم زه ورکومه. او زمونږ کوم د اخراجات چې کوم دي هغه د مریض افورډیبل دي، ځکه چې مونږ مریض نه ډېر کمې پیسې الو او کمې دوایانو کوشش کوو چې مریض په کمو دوایانو ټیک شي، زیات سیزونه نه ورکوو. نو په دې وجه باندې دا د مریض لکه برداشت وي هغه افورډ کولی شي. زما ټایمنګ چې 2 نه ولې تر ماښامه پورې د ماښامه پورې اتوار پر ورځ د سهار 8 نه والې ماښامه پورې. او سپیشلیټي زما په معدې چې څومره مسلې دي، د ګردو چې څه مسلې دي، بواسیر شو، دا جوړونه وغیره مسله شوه، دا جوړونو دردونه چې کوم وادېږي عرق النساء، په دې ټولو کې زما الحمدلله ښه زما تقریبا دا 18-19 سال په دې کې پریکټس شوی دی او ښه پوهېږم الحمدلله. شانتي وي بواسیرو مریضان که 15 راشي نو 15 ورسره د ګردو راځي، 6 ورسره بیا چې کوم دی د معدې راشي. د دې لکه جمعې کې چې کوم دی زیات تر جوړونو زیات وي، معدې مسایل پکې لږ داسې، او بیا دې ورځو کې چې کوم دی بیا داسې دوباره لکه د دې سیکوینس سره دا روانه یو بل سره کله یو سیوا کله بل سیوا سیزنل دغه سره کېږي او دا دغه شانتې دغه لکه دا پیرالل چلیږي مساوي داسې دې کې کمې لکه زما چې کوم تاسو ته سوي په دې ټولو سیزونو باندې الحمدلله زه ښه پوهېږم. دویم کال کې ما په ډي ایچ ایم ایس کې په تھرو آؤٹ کنټري فرسټ پوزیشن اخیستی دی. هومیوپیتیک میډیکل کالج ابټاباد کې ما هلته نه ریګولر کړی دی. دا اچھا بل داسې اهم پیغام که ستاسو سره یې خو بس زه خپل مینوالو ته دا وایم چې یو ځل د بیمارتوب په حالت کې
خامخا دلته راشئ چې ډېرې چکرې مو والئ دا ځای هم وګورئ.